السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته و مغفرته. محترم پوښتنه کړې ده چې مثلا لور د کوچني یوارې کې او یا د زوی کوچنی یواد کوزدا ورلره وکړي، دا د شریعت نظر څخه څنګه دي؟ محترم فقهای کرام وایي کوچنی سواء کان ذکرا او انثی، که نر وي که ښځه وي، نکاح یې روا ده قبل البلوغ. د نکاح دی نسي تړلی، د دوی ولیان پلار نیکه دغه به د دوی نکاح تړي، او تر هغه وخته پورې به خاوند په ښځه کار نه لري چې دا اهل د جماع نه وي جوړه سوې ولره، حرام دی. ځکه دې ته اجر او تکلیف رسیږي په دې جماع باندې چې دا اهل نه وي او دی ورته جوړېدلی. موسوعة الفقهیه صفحه 1 جلد نمبر 20. اوس نو دلته په کوچنیوالي نکاح دا خو صحیح د جواز لري، خو باید نه وکړول سي، ځکه ډېر مفاسد لري، ډېر بد دي، لاسته راوړنې لري. یو نجلۍ دې ورکړله یو چاته، بالاخره هغه راولاړېږي چې ځوان سي پر داسې لار تعقیب کړي چې هغه د دې نجلۍ د کورنۍ هېڅ کله نه وي خوښ، نو بیا نجلۍ راګرځولی سي او نه ورباندې ربلېږي. نو په کوچنیوالي باندې لوڼې مه ورکوئ، ما په کوچنیوالي اولادو ته کوزدې کوئ. اولاد چې مراغټ سو مصلحت و مشوره ورسره وکړي، د هغه څخه بعد اقدام په نکاح باندې کوئ. دا چې د پښتنو یو معمول جوړ سوی دی، په خپل اولاد باندې لوبې کوي، په کوچنیوالي باندې یو بل ته وایي راس ستا زوی ته لور درکړم، هغه وایي راس ستا زوی ته لور درکړم. دا د انسانانو په ژوند لوبې مه کوئ. دا موږ افغانان چې الله جل جلاله داسې درپدره کړي یو، لا به درپدره سو، لا به درپدره سو. تاسې ورته ګورئ هم که زه ژمړ وم که ژوندی وم، دی به درپدره سو. دا د پښتانه په نامه باندې بیا خلک شرمېږي. دا زموږ وحشت و زموږ ظلم دی. موږ د انسان په ژوند لوبې کوو. موږ دومره ظالمان قوم یو، دومره ظلم مو وکړئ چې د انسان په ژوند مو لوبې وکولې. د الله جل جلاله په ټوله نظام کې د انسان تر حیات و تر ژوند مهم شی نسته. د اسمانو تر پیدا کېدلو، د مځکو تر پیدا کېدلو، د عرش تر پیدا کېدلو، تر دې ټولو مهم د انسان حیات و ژوند دی. بیا د یو مؤمن موږ په هغه دی لوبې وکولې، په خدای مجاهد هم وکولې، په خدای حکومت هم وکولې، په خدای عالم هم وکولې، عوامو هم وکولې. مره سړی دی تعجب پیدا کړي. دا لوبې دغه لوبې دي. یو خو دغه مرګونه دي، خو ساده عادي کیسه جوړه سوې ده. د اولاد په ژوند لوبې کوي، اولاد په ژوند باندې کوچني کوچني نجونې یې ورکړي، بیا د هغو ژوند خراب وي، بیا سره مشکل شي. دا اوس زموږ د منطقې سپین ږیري راغلي دي، یو موضوع وه، نجلۍ تښتېدلې ده، وایي زه دا نه کوم، نه دی مې خوښ. او ورلو چې ما کوه د خدای په لحاظ، هغه وایي زه ځان وژنم، زهر خورم، نیکه وم. داسې نو ډېرې خبرې راغلي دي چې ښځو زهر خوړلي دي، مړې سوي دي، وایي زما دا ځای نه دی خوښ، ورکړی په کوچنیوالي باندې. نو په دې کې محترمینو احتیاط وکړي، دومره احتیاط وکړي. هر ګناه که د انسان څخه وسي، امکان شته چې الله دې سړی وبخښي. خو هغه څوک چې د انسان په ژوند لوبې کوي، بازي کوي، هغه قوم ته الله جل جلاله بخښنه کوي، بلکل یې نه کوي. نو د انسانانو په ژوند لوبې مه کوئ. لوڼې چې مراغټ سي ورکړئ. بعضې خلک یې په بدیو کې ورکوي، څوک یې په پورو کې ورکوي. دا لور تیار، بس د ډالرو کوټه ده چې پیدا سي. یو وخت کې زما یو ځای املایي وه، نو دا خلک دی و چې لور به پیدا سو، پخوا بدې به وه، اولاد چې
کې بیا نارینه اولاد پیدا سو خوشحاله به او غوا چې بیا نارینه اولاد راوړي پخوا بدي به وه او چې غوا بې لور وزېږوله نو خوشحاله وه د احتمال دا و څه غویان دي دا بلا وویل د غوا په لور خوشحاله کېږي خو هلته هغه بیا پیسلنګېږي نو بله غوا زېږي ګټه ده او د ماینې بیا په زوی خوشحاله کېږي په لور نه خوشحاله کېږي دا ټول عین هغه د یهودو اثرات چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسې به د یهودو سره برابر سئ چواټه په چواټه چواټه په چواټه نو دغه ده بس د دې عادات سوکه سوکه کې راځي محترمه کوچنیوالي مه ورکوئ چې ښه راغټه سوه بیا مشوره ورسره وکړه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.